دا بازار کمپنی اربن سول برانډ منیجر کاشف زورین ویلی دی چې اربن سول کمپنی په نړیوال کچه د بازار ډیزاینونو متعارف کړی دي کوم چې په ټوله نړۍ کې مشهور دي. دا خبره د اربن سول برانډ منیجر د سپرینګ سمر کلیکشن په اړه یو غونډې ته د وینا په وخت کړی دی. هغه ویل چې د بازار اربن سول کمپنی ټاپ کاروباریانو ته به ایوارډ ورکول شي او دغه تاجرانو ته به د یو ای فری ټکټونه او هلته د قیام سهولتونه هم ورکول شي. هغه ویل چې اربن سول کمپنی د بازار نوی پروډکټ متعارف کولو لپاره خاص انتظامات کړي دي او دا پروډکټ به ډېر زر مارکیټ ته راشي. د بازار اربن سول کمپنی مشرانو دا فیصله د نومبر په 1 نیټه د سپرینګ سمر کلیکشن نوی پروډکټ متعارف کولو په اړه یو غونډه کې کړې ده.